حکومت دا مطالبه کوم چې ډېر غریب سړی ما مال خپل 15 روپیه واپس راکړي زه غریب سړی ما نور بن سبس کیږي نه رالې را نه کړن بدل ته یو بوتل تیل والو هم بازان به واړو مو بچی به مو سي زمو ځان به مو سي زمو چې بازار دنیا را نوزګار شي زیم نه جوړه بچنګي په کټ کې اوسم پروت دی اپریشن مې ولا کړې نن یو لسمه دولسمه ورځ ده او دا 2 روپیه زما په دې لګېدلې دي 2 زره دا ماشین دا 2-3 کسانو را خلاص کړل یا زما بچنګي او ولې ورکړي خپل یې راځه ایسه لا ورغلو مال ته کمرې ته او زما ما کې ټلیفون هغه ټیمو ته وکړو چې دلته باقی پیسې ورکو 500 روپیه ته چې نو خیر دی دغه کا یاره دا نه واپس نه راځي داسې ګرانه خبره ده نشم ګټلی دا نو او چې زما یوولس بچی دي یوولس بچی یو بچنګی راته پکړ پروت اپریشن مې ولا کړې اوس یې ترې مسله ده په هغې باندې چې نه اپریشن خبره ده دا هم مشر سړی ځان لږه مزدوري کوي دي تم نه پریږدي دا څنګه حکومت دی مطلب دې حکومت بے روزګاره کړي مخکې په نبه کې نو خبره ده چې اوس دغه شی په لکه روډ ماسترانو نه جوړ شو موږ نه کوټري جوړ کړي مطلب دې موږ دي لیډرانو السلام علیکم د چارسدا جرنالست د ویب پاڼې خوګو کتونکو زستا شکر باسي راجلی ساس په خدمت کې حاضر یم خوګو کتونکو موجوده صوبایي حکومت ټول توجه چې کوم دا هغه په ریوینیو باندې دا او کوشش کوي چې د زیات نه زیات ریوینیو راټول شي خو د دغه ریوینیو د مقصد لپاره د حکومت چې کوم ټارګټ دی هغه مختلف بزنسمینان دي مختلف کاروباري شخصیات دي او مختلف هغه ټریډرز دي هغه تاجران دي څوک چې پر ورځې په حساب سره په لکونو روپو باندې کاروبار کوي خو د بده مرغه 13 ورځ په چارسده کې د چارسدی چې کوم ټي او آر دا کوم چې یو زنانه ده هغه چارسدی بازار تروتې و او د انکروچمنت خلاف یا تجاوزاتو خلاف چې کوم اپریشن وکړو نو په هغه اپریشن کې دغه چمیار کاکا دغه موچی کاکا کوم چې 13-12 کالونه د چارسدی بازار په دغه چوک کې په مردان روډ باندې مختلفو دکانونو مخه تناستي چې کوم دکان چټي اکثریت سره هغه دکان مخه تناستي ځکه چې دغه پیسې نه لی دل تناستي او دغه چمیار کاکای 15000 روپۍ جرمانه کړې دي دغه کاکا وینا دا چې زه نه تجاوزات په حد کې ناسم نه سرکار په حد کې ناسم بلکې د ټول عمر د بند دکان مخې ته کینم کوم دکان چې بند دي تاغي مخې ته کینم او داغي بنیادی وجه دا چې ما سره د کری پیسې نشته چې یو دکاندار له کری ورکم نو ځکه زه په مردان نړ باندې په مختلفو ځینو کې چرتم چې دکان بندي لاغي مخې ته کینم او د 13-12 کالو راسته دغه روزګار کوي د د په روزانه حساب سره سل یو نیم سل یا 200 روپۍ دی ورځ غټي خو د 400 چکم ټي او آر زنانه دا اغي 13 ورځ دی 15000 روپۍ جرمانه کړي دي د دغه 15000 روپۍ د پسونه وخت کې بغټي دغه قرضه چې د جرمانه په مت کې راغستې د دکاندار نه د قرضه به د پسونه وخت کې خلاصي نو د دنه دغه تاسو کو چې د پکم وجه جرمانه کړي دغه 15000 روپۍ به څنګه غي ته پوره کړي کاکا دغه راتوې نوم د سره سونه وخت نه دغه چم یارتوب کې دلته جی دولت دی لاس مې چې د دولت دی لاس کار د مو شو او نوم یې عبد الشن شاه دی عبد الشن شاه موچی او بدل تکار کوم دغه زړې مړې ګنده او پالش کوم بس نو څه بس کاکا دا راتوې تر ورځې چې دغه کوم چاپه والی وا ټي او آر نو دغه کیسه را ته لګو کړه خپل کتونکو ته کیسه وکړه چې دا څه چلو او تانه څنګه پیسې غستی دا چې دا شکار وشي چې دا ما سپهین مانځل تل ما یو نیمه بجه موس کېده او چې رالم د ما یو بچنګی دی په هغه باندې یره غوند کې رالو هغه پیسې یو بل نه را خلاص کړلې او هغه لې ورکړلې 100 روپۍ ول ورکړلې 5000 او سی وچ دا مونږ تا ولې جرمانه کړو نو بس دلته بس ته د روډ په غاړه ناسي او دا کمیټه ول چې دا شانکار کړی دی کاکا دار ته چې نور کلم ته چرته تاسو دولس کال خډیر شي تی چرته نور کلم جرمانه کړی کپړو مزلی جرمانه نه جی دې په لومبي ځلوان جرمانه کړی نور کلم نیم جرمانه کړی او ټي ام ای والے خپل غټ ټیکس لس شلو په ورکی کله چې راشي دا ول ورکوم چې نه نو بس چې نه راځي نو بس بیا نه نو اوسمره ټیکس ورکی کله شل کله دیر شو دا شل دیر شو په خو زه په دغه کې بزیږي دا 15000 روپۍ پکې زیږي نه جی دا په کې نه زیږي دا ما دا زیم نه جوړه بچنګي په کټ کې اوسم پروت دی اپریشن مې ولا کړې نن یو لسمه دولسمه ورځ ده او دا 2 روپیه زما په دې لګېدلې دي 2 زره او دا یو بل نه مې را خلاص کړې دي کاکا دا غره توه چې دغه ته صرف ګندل کې کنه پالشم کې او 100 روپۍ ګټي د سبق نه سبق پورې ناس دي دغه ما سپهین 3 بجو په 4 بجو پورې ناس يم 2-3 روپۍ روز الله پاک را کوي را دا دغه چې بدغه خرچه مرچکو وړو وړو بچیم دي بس په 2
بکار دی حکومت لا چ لوی لوی خانان دی بلڈنگون دی دا بی زای جوړ شو ری پدې ټیکس لګی دا هم شر سړی ځان لګ مزدوری کوي دی تم نه پری دی دا څنګه حکومت دی دا رونو دا څنګه حال دی یو غریب سړی ځان لګاون ته روټه دا پاره دا لګ رزق دا پاره مزدوری کوي دا دی دا پاره حکومت نه پری دی تو ګور دی دا کیمرامن به دی تر مخ مخ کړه هم شر سړی ګور دا حال دی نو بس شکر ڈاکو تب خلق جوڑی کی نو روزگار تو خمدہ پری دی نا حکومت لدا پکار دی چلا کر دی مشران و سرا ہم دردیو کی دا دی دا ہلت بارا کے دیسے ایکشن ہو کی اسپتالوں کے ہڑتالوں نے دی وہ اگئی تم مسئلی دی مشکلات تھی چی حکومت دا گاؤ کی چی پنجے پنجے زر روپے دی غریبانان و پارا دا ہلت منظوری کی او دا دی دا پارا دی لکا دا سی وظیفہ مقرر کی او جدا سہولتونه ور کې نو کدا مشران بیا مزدورین کې نو ذخیر دی بس کې دی بس خوري او جدا مسالې حل کې کنه دا بټو لوام بیا د غشي مشالې بالا لکې کارخانه پر ملک جوړ شي نو مطلب دا موږ نه کوټري جوړ کړی مطلب دې مندي لیډرانو ها بدې کړي دا موږ دې مطلب دې حکومت بے روزګار کړی مخ کې پنبه کې نو خبر را چې اوس دغه شی په لکه رول ماسترانه نه جوړ شو پر یې ملک کارخانه پکار دی پر یې ملک روزګار پکار تختو مکو پر یې ملک روزګار پکار دی دا ورشي جمعه شاه نه شي تاسو ته ورغلی خو لري پار چې یا تاسو شال دی په دا خو جوړی را ناجیزه کړي غریب سړی دی زمنګ پشان مزدور کار دی بل په دې حکومت کې اندار ما ماشوم لره 500 روپیه د وای راواز 200 روپیه دی اړیکو نو دا به اخر موږ د کم ځای نه راوړو غریبي ددار سړي مزدور کار ای او ماشوم مې د وینې دغه کمې دی یا بلډ یې کم دی روزانه مې هسپتال ته اغستې نو په 200 روپۍ به زه څه کوم بچي به ساتم که نه هسپتال او ډاکترانو لږ ور ناجیزه خودی ځکه چې د غریب سړي خو همدا پورت باز ځای دی بل ځای خو دکان پکړی نه شي نیوې غریب سړی په دکان پکړی نیوې نشي نیوې لکونه روپۍ باندې دکان په پټ باره حکومت څوک نه پرېږدي ناجیزه خود ولې نه ده حکومت خو یو کار هم د جایز نشته دا خو ټوله ناجیزه ناجیزه دا کیسونو ته وګوره بجلی ته وګوره هغه ته وګوره وړو ته وګوره غوړو ته وګوره چینو ته وګوره وروجو ته وګوره
کم یو شی دغه یو شیم دغه ټول بل خو مزدور ته خپل پټ بار مزدور هم پګاړې مزدوري کول اورا باندې بند کړل دا نمپری دی پر روډ کوئی مپری دا تھانے دار براشی ہو تب ویزا نہ کنا دے لس روپے شل روپے گنڈل کی جو تو پوس کی دا پنز روپے نشرے ہو او باہر ہا دے یو بندہ قرض کری او ور کے والا اگوی لا یری زت کنے ازوی ہو نو پدے وجے ور کری والا نور سے خبر نشا نو حکومت بکار دی لے واپس ور کیو دا نو ازکه ورنکه چې هغه به داخلي کړی مخه نو په دې وجه ورکول ولني شي او کو ورکه نو خامہ هوا هو پکې لګي بیا وپاتو دا چې ډیر ظلم کړی دی هدي دا پارا دی حکومت دا پارا خپل اقدام پکاره چې دی خلکو ته مخکې نه نوټس ورکي او عمران خان خدا وعده کړو چې زه به نوې پاکستان جوړوم نو دا غنې پاکستان دی چې غریب سړی دا پارا پکې 5000 روپے دی او دا څومره مثال سرمایه دار خلک دی هغه هم په ځای باندې داسې سرکاري ځینې نیولې دا هغه د پارم سه اقدام پکار دی کنه دغه کاکا سرکاري ځینې نیولې دی چې چرته دکان بند چلته زکینم دی خو جی دا روډ غاړه ده کنه مثال دا خپل غریبي بچول 2 روپے ګټي دا خو ډیر ظلم شوی دی ا دې د پاره حکومت له پکاري چې بخ کې دی خلکو ته نوټس ورکي او دا نوټس نه بعد کې دی بیا اقدام کین نو هغه جهز دی حکومتونکو تاسو د چارسدې د دغه چمیار کاکا یا دغه موچی کاکا خبرې واردی او د مختلف په دغه بازار کې موجود د مشرانو خبرې هم تاسو واردلی دغه کاکا د میاشتې 6000 روپۍ ګټي او پای کې 5000 روپۍ جرمانه چکم دا ټي او آر په دې مت کې لګولې دا چې د ناجایز تجاوزات کړې دي مطلب د سرکار په ځای کې ناشته خو دې سره سره کومګ کورو په چارسدې کې داسې ډیر ځای نشته چې هغه باندې ناجایز قبضه شوې ده د ټي ایم ای سره خواو شا چې کوم حدود دي پاغه باندې خلکو غړ غړ بلډینګونه جوړ کړی دي ناجایز تجاوزات نیولې دي د ټي ایم ای خواو شا غي دکانونه ځان له جوړ کړی دي بلډینګونه جوړ کړی هغه خلاف اوسه پوری ټي ایم ای چارسدې له خوا اس قسمه کاروي نه ده شوې خو په دغه غریب کاکای وس پر دي او د دې 5000 روپۍ غسي زکه چې دا غریب دي او په دې باندې دا غي وس پر دي او په دغه غټ خلکو باندې چې کوم دي دا غي وس نه دي په کار ته دغه ټول خبرونه د ټول مشرانو دغه مطالبه ده چې دغه کاکا له دې د خپلې پیسې واپس ورکړي او حکومت لا داسې خلکو حوصله افزایی کول پکار دي چې دغه خلک چې کوم دي حق لاله مزدور ځان لکی چې د دې مزید حوصله افزایی شو دي له سہولیات ورکی.